حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل خوږ تر حضرت عباس رضی الله عنه او حضرت جعفر بن ابي طالب رضی الله عنه د منځ د صلای تسبیح ډېر تاکید فرمایلو او بطور تحفې ورته دا ښودل. چنانچه حضرت عبدالله بن عباس رضی الله عنه روایت کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ورځ خپل تره عباس بن عبدالمطلب رضی الله عنه ته فرمایي ای عباس زه ستا په خدمت کې یو داسې ګران قدر عطیه او یو قیمتي تحفه پیش نه کړم، آیا زه تا ته یو خاص خبره ونه کړم یا زه ستا 10 خدمتونه او 10 کارونه ونه کړم، تا ته یو داسې عمل وښیم چې کله هغه عملو کې رب ذوالجلال به ستا ټول ګناهونه معاف کړي، مخکینیم رستنیم نویم تازم نوی زاړه کو په هیر سره وي کو په قص سره وي کو صغیره وي کو کبیره وي کو پټ وي کو ښکاره وي دا ټول ګناهونه درته معاف کړي. حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایي ای زما تره صلای تسبیح لمونځ کوه، کو تا نه کیږي روزانه دا لمونځ کوه، کو نی هفته کې یو ورځ کوه، کو 10 هفته کې مې یو ورځ نه په کال کې خامخا یو ځل کوه، کو په کال کې هم نشي نو په ټوله زندګۍ کې خامخا یو ځل. نو صلای تسبیح یو نفلی عبادت دی او ډېر د فضیلت والا عبادت دی. رب ذوالجلال د صلای تسبیح سره د انسان 10 غټ ګناهونه معاف کړي، لومبني ګناهونه، رستني ګناهونه، زاړه ګناهونه، نوي ګناه، کو غلطۍ سره شوي هغه ګناه معاف کوي او کو نه په پوهه کې د کړي هم ګناه معاف کوي، کو په پټه د کړي هغه ګناه معاف کوي، کو په ښکاره د کړي هغه ګناه معاف کوي، او کو واړه ګناهونه دي او کو غټ ګناهونه، رب ذوالجلال دا ګناهونه انسان ته معاف کوي. بیا صلای تسبیح سره انسان ته د رب ذوالجلال بنده ته هغه ګناهونه معاف کیږي، ځکه په حدیثو کې راځي، ابو داود شریف دا حدیث نقل کړی کو د کل انسانیت په تعداد عمره ګناهونه وي نو رب ذوالجلال مغفرت نصیب کوي، کو د شګو د تعداد برابر ګناه وي رب ذوالجلال بخښي، او کو د سمندر د زګ عمره ګناه وي رب ذوالجلال صلای تسبیح په ذریعه انسان څخه. یاد لرئ عزیزانو صلای تسبیح مونځ فضیلت والا دی. بیا په دې کې چې کومه کلمه ویل کېږي د ټولو نه لوی فضیلت دا دی چې په دې مونځ کې بنده دریمه کلمه یعنی سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله د دې په صورت کې د رب ذوالجلال حمد و ثنا بیانوي، او بذات خود دا کلمات چې کوم دي سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر دا د یو عظیم الشان اجر او د ثواب او حامل الفاظ او کلمې. ځکه کله چې یو بنده دا کلمه ووایي نو مستدل حاکم کې دا روایت دی چې په د دې کلمې یو ځل ویلو سره په جنت کې یو اونه لګي. دا کلمه د الله جل جلاله په نزد باندې د ټولو محبوبه کلمه ده، او په دې کلمه کې امام طبرانی رحمت الله علیه فرمایي چې په دې کلمه کې دننه چې کوم کلمات دي د یو کلمې ثواب چې دی د احد د غر نه هم زیات دی. او طبرانی لوسط کې یو بل روایت نقل کوي چې د دې کلمې په ورد سره انسان رب ذوالجلال جهنم نه ازادي، یعنی دا کلمه د جهنم د بچو د پاره د یو ډال حیثیت لري. نور هم ډېر شي روایت دی. نو صلای تسبیح مونځ یو ډېر فضیلت والا مونځ. صلای تسبیح طریقه څنګه ده موږ تاسو صلای تسبیح طریقه دا ده، 2 طریقې دي، خو کومه غوره طریقه د فضیلت والا طریقه ده نو عبدالله بن مبارک نه چې کومه طریقه ثابت ده دا مبارک فرمایي چې کله الله اکبر کې نیت وتړئ، ثنا به ووایي، ثنا نه پس
15 ځله دغه تسبیحات وایي سبحان الله والحمد لله والله ولا اله الا الله والله اکبر. بیا به اعوذ بالله بسم الله وایي، بیا سوره فاتحه ورسره یو سورت، بیا چې سورت کله وایي هغې نه پس به 10 کرته بیا وایي. بیا به رکوع له لاړ شي، رکوع کې به حسب معمول سبحان ربي العظیم 3 کرته وایي، هغې نه پس به 10 کرته په رکوع کې. بیا رکوع نه چې 10 کرته وایي بیا به راپورته شي سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد چې وویلي بیا به 10 کرته وایي. بیا چې 10 کرته دغه برابر شي په قومه کې بیا به لاړ شي سجدې له اوله سجده کې سبحان ربي الاعلی نه پس 10 کرته وایي. بیا یو لومبۍ سجدې نه راپورته په جلسه باندې کښېني 10 کرته به جلسه کړو. همدا کلمات په 10 کرته دویمه سجدې له چې لاړ شي دویمه سجده کې به بیا 10 کرته دغه تسبیحات وایي. نو ټوټل په یو رکعت کې به 75 ځل به دغسې په دویم رکعت کې همدغسې روټین چې څنګه د سجدې نه روچت شي 15 کرت په ده ووایي، بیا بسم الله ووایي، بیا به سورة فاتحه و سورت، بیا هغې نه پس دا حسب معمول هر یو رکعت کې 75 ځل برابر کې. نو ټوټل به دا 300 ځل چې دي په 4 رکعتونو کې دا برابر